سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټوپۍ په سر کول یا پټکې وهل د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی، خو فی اللباس نه فی الصلاة. صحیح ده. او ظاهره دا ده چې مانځه کې به هم په سر د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سرتور سرمون ثابت نه دی، لیکن دومره جدیت هم نشته چې خامخا چې نه په سر نو ګنې مونځ نه کېږي. ځکه صحیح حدیث دی بخاري کې نبی صلی الله علیه وسلم په یوه جامه کې کله مونځ وکړ، نو یو جامه کې چې مونځ کوي نو سر خامخا سرتور پاتې کېږي. نو مطلب دا دی چې بهتر نه دی او مونځ جایز دی. خو نن سبا دا سرتور سر ګرځېدل د غیر مذهبو شعار ګرځېدلی دی، یعنی نصارا یهود وغیره عام خلک ټول دا نه په سر کوي. نو موږ ټولو ته نصیحت دا کوو، اگر که قوي دلیل به نه وي لیکن په یو مسله باندې چې د اسلام دین قوت اخیسته پکار دا ده چې هغه خپل کړی شي. نو مسلمانانو له پکار دی چې نه یوازې مانځه ته بلکې عامو حالاتو کې د سرتور سر نه ګرځي، چې فرق وي، تمیز راشي په مابین د دغه خلکو کې او د مسلمانانو کې. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محترم ورور وی فرض مونږ دپاره څه حکم دی په روان ګاډي کې؟ زما عزتمند فرض مونږ په سورلۍ کې باندې نه کېږي، وتر سنت او تهجد دا کېږي او فرض مونږ نه کېږي، مګر په وخت د سخت ضرورت کې. هغه ضرورت کم یو دی چې کله داسې ځای کې ګاډی روانې تا ته خطرې چې که زه دلته کوز شم ډاکوان به مې مات کړي، یا داسې غټ ګاډی چې هغې کې ستا وس نه رسېږي، تا غونډ خلک پکې داسې چې تا ته ګاډی نه ودروي. نو په دغه صورت کې یا بل داسې سخت اشد ضرورت وي، نو بیا علما جواز فتوا ورکوي په ګاډي کې مونځ کېږي. او دلیل یې هغه حدیث دی د ترمذي چې نبي صلی الله علیه وسلم صحابو ته په کشتۍ کې د مانځه د جواز حکم ورکړی و. دا یې ویلي که کشتۍ کې څوک مونځ کوي نو که سر پرې نه ګرځي نو په ولاړه به یې کوي، او که سر پرې ګرځي نو بیا به یې په ناسته کوي. نو دغې نه دلیل دی چې په جهاز کې یا په ګاډي کې په وخت د سخت ضرورت کې مونځ جایز دی انشاءالله. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. دا ورور محترم وایي چې په مانځه کې سترګې پټول فقهاو خو دې ته مکروه ویلي دي، او دې باره کې یو حدیث راغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلي چې کله یو تن ستاسو په مانځه ودرېږي نو فلا یغمض عینیه، سترګې دې نه پټوي. دا روایت ډېر علماو کمزور کړی دی، لیکن شیخ البانی ورته صحیح لغیره ویلي دي، مطلب دلیل پې نیولی شي. او د شیخ ابن باز رحمه الله او د سعودي علماو فتوا دوه درې ما وکتلې په دې باره کې، هغه دا دي چې مون نه باطلوي، لیکن دومره د احتیاط دی کې دی چې سترګې کلاوي وي، یعنې سترګې خلاصې وي او ځان دې په دې طریقه مخته کې چې سترګې خلاصې وي او د په زړه کې عاجزي وي. که بالکل مجبور او ذهن بیخي نه برابرېده نو که پټې کړې نو بیا خیر دی، موږ ته نقصان نشته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ورور پوښتنه کوي چې د جمع بین الصلاتین دلایل په غیر د حج او عمرې نه زما عزتمند 36 دلایل دي، او تاسو چې د چا په آی ډي باندې تپوس کړی دی دا خو موږ پیژنې محمد دی. محمد ته ویو دې سړي نه وعده واخله چې که چېرته موږ دلایل پیش کړو ګوره ته به د اهل حدیثتوب اعلان کړې د خیره، خو زه دلایل اوس دلته نه راوړم، تا ته پرسنل کې درلیږم چې دې زموږ د ملګرو ایم بي خرابه نه شي. صحیح ده د خیره. او ستاسو د علماو نه بیا هم ثابته کړو، علامه عبدالحی لکنوي صاحب حنفي عالم دی، هغه هم د دې قایل دی. صحیح شوه جي. خو تاسو دا خبره مخکې اولي مطالعه کوئ که په دغه پوهېږئ، زه پښتو کې درلیږم انشاءالله، او بیا تاسو وګورئ. دا اوږده مسله ده، نو زه چې اوس بیل بیل دلیل تا ته وایم او دلته نه ته غوږ دی، نو هغې نه دا خله چې اړوله دا د کتاب صفحې زه در ولېږم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. دا ورور محترم تپوس کوي د سحر جمع ولاړی سنت کیږي که نه کیږي؟ زما عزتمند دی کې ته خطا یې، سنت نه کیږي، اول به جمع کې وروسته بیا سنت وکړه. د
ځکه صحیح حدیث دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه کلم چې اقامت وکړه شي یعنی قد قامت الصلاة نو په غیر د فرض نه بل مونږ نه کیږي نبی صلی الله علیه وسلم عملی هم دا کار کړی دی او صحابي د غوږ نه نیولیو او سب کې ودرولیو او دارنګي نور صحابه کرام هم داسې و چې ورته ویلي چې لکه چې جمع ودرېږي نو لهذا نور منځونه نه کېږي نو کوم خلک کوم علما چې وایي نه سهار سنت ډېر قوي دي نو موږ یو قوي دي وروسته دي وکړي نور خاتنه پس دي وکړي د جمع پسې دي وکړي وروسته دواړه کېږي یعنی د جمع پسې هم کېږي او نور خاتم کېږي لیکن چې جمع ولاړه نو نه کېږي جزاک الله وعلیکم السلام ورحمت الله دا محترم رور په لیکلو سوال لا لیکلی دی چې تبلیغیان حضرات وایي چې د مازدیګر مونځ 2 ځله حسابېږي نه داسې خو نه ده داسې کار کېږي چې دا د مازدیګر مونځ او د سهار مونځ دواړو له ملایک حاضرېږي د شپې او د ورځې ملائک په دې مانځه کې یو ځای کېږي نو چې څوک په جمع کې نو په دواړو رجسټرو کې ولیکل شي او الله رب العالمین چې پوښتنه دې کوي نو ملائکو ته وایي آتیناهم ویصلون وهم یصلون موږ راتلو او دوی مونځ کوو او چې موږ ورغلو هم دوی مونځ کوو یعنی دې کې د سحر او د مازدیګر د جمع فضیلت راغلی دی او نور دانه چې ډبل حسابيږي دا د ماته تخمین شانتي ښکاری چې په جمع کې نو اسیم یو په ویش ملاویږي یو په 15 یو په ویش اجر ملاویږي خوغه انعامي اجر دی دا مطلب نه لکه یو ظلمون چې وکینو دا د سیده لکه 2 ځل چې وکدا مطلب اغستل ماته صحیح نه ښکاری جزاکم الله وعلیکم السلام تکم ملکی اورورا چې ستا په جمعات کې د مازدیګر مونږ په 6 بجې کې منګه په 5 بجې باندې صحیح نه منو صحیح دا په دې وخت کې په کاردار په خبر کې په 4 بجې وخت داخلي نو په باندې 4 نیمه دی ورکړش په 6 بجې خو دغه د نبی صلی الله علیه وسلم فرمای تلک صلاه المنافق دا مند منافق دی یجلس يرقب الشمس چې ناس ته انتظار کوي د نور حتی اذا كان بين قرني شیطان تر دې پوري چې د دوه قرون د شیطان په مابین کې شي د انور نو فقام فنقر 4 پاسي او سلور ټونګي وي او بس در السلام علیکم دا مون دا منافقت ته نو کچرته ته په خبر شاوخوا کې او بل ځکه نه نو صحیح مون په دی وخت کې په پاوبان سلور نیمه پاو کم 5 پورې صحیح مون دی دا نه خواته چې به مکروه وختونه داخليږي او د منافقانو په زمره کې شاملېږي سره وعلیکم السلام ورحمت الله کټ کې مونږ کی کنه په غیر د ضرورت نه کیږي زما عزت منده په وخت د ضرورت کې کیږي کله سره دومره بیماری لاندې نشي کوزیده نو بیا صحیح د پناس به کوي لیکن دومره عوام خلک دا غلطي کوي سجدي د پاره بالغ مخه تکیدي به بالغ باندې سجده کوي نه لاندې تل ته به رسي سجده به لګي د دې حکم د سجده لکه کا صلات فی السفینه په کشته کې مون ثابت دي نو لہذا کټ کې د جایز شي په وخت د ضرورت کې خو بعض خلک په کرسي یا په بل شي نو باندې مونږ کوي او بالغ یا بل شي تخته مخه تکیدي هغه تخته باندې سجده کوي نه به زما عزتمن اشاره وکي یا به تندې لاندې لګول شي یا به نشي کني شي لګول اشاره وکي نو د کټ کې خو بونډي لک شانته سړې پکې سیده نشي راتله لوړ جوړ راځي نو که عذر وي په اشاره دي منځو کې او کبلا عذر نه نکی وعلیکم السلام ورحمت الله دا ورور محترم وای چې په اوله قاعده کې سړی د تشهود نواوړي درود او دعا و غیره وای زما یتمنه دا مسله اختلافي ده د اهل علم په مابین کې حق پکې ده چې دا نشي ویلې لکه چې قاعده اوله کې نبی صلی الله علیه وسلم به دومره کې ناشته کانه علی الرصف گویا کې په ګرمو کانو ناشته
یعنی زر به پاتې نو هغه نه معلومیږي چې عبده و رسوله نه خو نه شي ویلې. لیکن دومره ده که اوس یو امام په قاعده ناست دی او د امام اخیری قاعده ده او ستا اوله قاعده ده او یا ستا د اولنې قاعدې ته هم نه رسېدلی خو د هغه سره کېناستې نو که د امام د تابعدارۍ د وجې نه تا په اوله قاعده کې به درود او دعا وویل نو خیر دی څه ګنجای دغه پکې نشته نه در باندې سجده سهو وشوه او نه ګناهګارېږي. خو همداسې عامو حالاتو کې که یوازې مونځ کوونکی دا کار قصدن کوي که سهون وشي سجده سهو به کوي که قصدن کوي نو نقصان کوي په دلیل نه دی پوه شوی. نو صحیح خبره دا ده چې په اوله قاعده کې د عبده و رسوله نه خوا مونځ ویل نشته. وعلیکم السلام ورحمت الله. محترم ورور وایي چې یاره ماښام مونځ کې سړی دویم رکعت باندې کینی قاعده ته یې راشي پاسې ودرېږي بیا بېته کینی. اول شرعي مسله وه او هغه دا ده چې حدیث کې داسې دي چې کله استتم قائما چې پوره ودرېدې بېته واپسې نشته. دا ضرور زده که یو د اوله قاعده کې به دوباره بېته دې قاعدې ته نه واپس کېږي او که آخره قاعده کې تا نه رکعت زیات وشه بیا به واپس کېږي. نو کله چې پوره ودرېدلې نو بیا مه واپس کېږه او سجده سهو به په آخره کې وکړي او سلام به نه ستنې اول به 2 سجدې وکړي بیا به وروسته سلام ستون کړي. دا خبره موږ مخکې د سجدو سهو په باب کې ویلې وه. او دویم دا اوس چې تا سره کوم کار شوی دی نو دا خو ته جاهل وې نه پوهېدلی نو ستا حکم دغه دی چې سجده سهو به کې ځکه چې ودرېدې زیادت راغی په مانځه کې. حدیث کې دي چې من زاد او نقص او شک چا چې زیادت وکړي په مانځه کې یا کموالی وکړي یا شک نو فلیسجد سجدتین 2 سجدې به وکړي. خو نفس مسله دغه ده چې یو ځل ودرېدې د اولې قاعدې نه بېرته به نه واپس کېږي.